إن الله لا يستحي أن يضرب مثلاً ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلاً يدل به كثيراً ويهدي به كثيراً وما يدل به إلا الفاسقين فدي أياتك دي اعتراز دا غي جواب ذکر کړي چې اعتراض په مثالونو معنی شوه او دا غي حکمت به هم ذکر کړي دا اعتراض څاکړو یو یو قول دا نه چې دا اعتراض مشرکینو کړي ده عنکبوت مثال ذکر شوه زباب سوره عنکبوت سوره حج کې نو دوی دا اعتراض کو دا خبره باې ده دا غي اعتراض په مکه کې شو جواب مدینه کې کړي دریم اندازه چې دای اعتراض منافقینو کړي دي زګدا غی قباهت ذکر کا چې دا څنګه قران دا دی کله یو شی مثال ذکر کړي کله بلش دریم اندازه چې دای اعتراض يهودو کړي دي يهودو زګدا اعتراض کوم کې يهود دي مخ کې ویل چې مقابله وکيده قران دی خو مقابله نشو کولې دې اعتراضونه شروع کړل کم خلق چې مقابله نشي کولې نو غوی اعتراضونه کوي نو دوم مقابله نش وکولی زکه دای ترازونه شروع کړل چې دا څنګه کتاب دی دیو شان دي دی مثال بل کلزي ذکر کی کل بل شان دي مثال ذکر کی مخ کې سره مناسبت داده نزدې سره چې جنت حاصله کینسان ته ودی چې د قران کریم په امثالو کې سوچ کئ دا غینه فایده خلی او پاره یې منې ترازونه نه کئ إن الله <سؤال> يقنا الله تعالى تلاجي لا يستحي حياة لا يستحي حياة يومي انسانان بصفتك يوما لا بصفتك انسانان بصفتك حياة راشي هذا أمر عارزي يا يمنعه عن امر قبيح إنسان قبيح كارنا منك بحياة يوم مزمومة يوم ممدوح حياة مزمومة غدا چتا د بد کارنه د نیک کارنه منکی او حیا ممدوغه ده چتا د بد کارنه منکی او یود الله حیا ده نو د الله تعالی حیا داده متشابهات نه دا صفت د الله تعالی د پرشتنه ثبوتا همشتري او سلبا هم ذکر شوه دي حدیث کې دادی چل تعالی هغه ذات دي چې ډیر حیا او علی عزت من ذات دي لا سناء دي او تهوت کله ایم د سينه واپس کوي نو دال رب العالمین صفات ده سلوی او سبوتی ان لایق ان الله تعالی یا صحیح حیان کوي ماده حیا د وجنا د د مثال بیانول نه پریګدی زک لای استنکفو لا یخشا الله نېریګو نه مثال پریګدی خذلت به حياخ فلمعنه كان الله لا يسحي يقينن الله تعالى حيانك ايدر عباد الدين چه بيان كي مثلا يوم مثال چه بيان كي او مثال بعود و دماشي ايضرب ضرب قرن کې بډي رومانو سره غليدل دلته مان د بيانول مثلا مثال دا ما د تاكيد د مثال د پار رازي مثلا ما مثال ما هر شي ذاك التعميم ده باردي اي مثال كان كم يوم مثال شي فما فسغ فوقها بعود وتن فما فسغ فوقها فتش باسد دي ماشي نوي بعود ماشي تويلي كيجي ارخص تميلي كيجي او فوقها بعود وتن فما فسغ فوقها فصا ودي ماشي نا د فوق د معنی دی قران کې هغوی ډیر روماني او سره راغلي دي خدلته یو مانه دا فوقیت بجوسکی چې جوسه د دې ماشينه لګه غټي لکه مخ او دوی مانا دا چې فوقیت په سپکوالی کې چې فاسه د دې ماشينه په سپکوالی کې الله د دې نه حیا نه کې شلابهان کی او قران کریم کوم دا مثالونه وګوره ډیر ذکر شوی دی ان کبوت مثال ذکر دی ذباب ذکر دی ددا مثالونه ذکر کیږي او په حادثو کې د دنیا مثال ذکر شوه دی لوکانت الدنیا کدنیا د الله تعالی په نزماني د ماشی د وزر برابر اوه د الله دی کافیر معنی یو ګټو به هم نس کلي قران کریم کې د حیواناتو تذکرہ شوې ده اخر کې په کی فیل ذکر دی او اول کې ماشه او د دې دوان یو بل سره مشابهت شته ماشه کې خاصیت ده چې ژوند موړوي چې موړ شي نو مرشي یین راکاگې راکاگې استعمال شي اکه وګې ان دا ژوند دی نو په دنیا باندې بزاندومره نه مړې چې ځان په مړ کې وځه مثالونو څه د پاره ذکر کېږي فام الذین فسرچا کسانیان چې ایمان راوړې ده فيعلمون فصغيب يجي أنه يقين مثال الحق حق دين من ربهم نترفع درب دينا حق من زي شمان يسر القرآن كرادي دلت حق ما ندا موافق ده ممثل سرا خلق يجي الحق حق دين من ربهم نترفع درب دينا دا, دا إيمان ولو أقيدا دا القرآن كلا تسوي لي بدأ حقني و اما الذين ارتاغوا كسان يكفروا چ کوفر کړي دي يا يهن سبد مثلا نمني فيقولون اي و ماذا اراد الله شيء اراد كذلك الله تعالى بهذا مثلا بدي مثال بيان اول سر دا د دې اعتراض دي اسيته پوس نه کوي بلکې دې اعتراض کوي چې شيء اراد كذلك الله تعالى بهذا مثلا بدي مثال بيان اول سر نه دې دغه اعتراض کوي نووسه حکمت ذکر کئ الله تعالی دې مثالونو یدلګومره کئ الله تعالی به په دې مثال سره کثیر انډیر و یا هدوی هدایت کئ الله تعالی به په دې سره کثیر انډیر و تا الله ی ګومره کئ مانه ګومراهی فیصل الله تعالی کئ او هدایت الله کئ په دې سره کثیر انډیر و تا نو به یو جانب تبديري بل تبکمي نو دلتا دا اکثریت فی نفسه مراد کافر کا دی کافر کډیر دی مسلمانانو ډیر زیات دی د یو څه کم نه دی ددلته کسرت د مقابله د پارندې ډیر ته په الله هدایت کوي او ډیر په الله گمراه کوي ندا حکمت د دې مثالونو ش وو څوم خلقه په گمراه کیږي هر څوک خو الله تعالی بده مثالونو ما نه گمراه کوي او ما یدللو نغمرا کہ اللہ تعالی بیہی پدیسرا الا الفاسقین مگر نافرمانه خلق فاسقین فسق قرآن کې 50 ځله ذکر ده په لغت کې نفسي خروج تویل کېږي سورای کا 50 سمات کې دي او په شریعت کې فسق په دوه قسمه یو عقیده تنوي په عملانو ماني د فسق قران ذکر کړي نفس ايسيان تمويلي شرک تمويلي کیږي او ماسيته لوې ګنا تمويلي کیږي نو دل د كامل فاسق مراد ده كامل فاسق كامل فاسقا کده چې د دین نه وته لې نه ګمرا کې الله تعالی پدې سره الا الفاسقين مگر نه فرمانه خلق فاسقان به د مثالونو ماني ګمرا کې اوس دا کم قسان دي د دې تعریف ذکر کېدې د فاسقینو او قبايح ذکر کېدا غا چا چې غا اعتراض کوون کړي په قران مانی او د قران په مثالونو مانی اعتراض کوي د دې قباحتونو د دی وګړه الذين كسان ينقذونا مما تئ عهد الله لو عز الله تعالی من بعد ميثاقه رسنا مثبت والد أغينا عهد لو استوي لکیګي وعهد عهد من الجانبين وعهد يوجانب نوي او عقد استماليقي په بيع او شراء وغيره په دغه کې معاملات او کې دلته د عهد نه مراد څه چې دي ما تې لوذ الله لوذ الله نه مراده توحيد ماني لوذ الله د دې ټوله نه لوذ خاصه ولاسو بربكم به د لوذ مضبوط کپراله کل د انبياء سره دا نه يهود نه لو زنا خسل شو کتاب کی اغه لو زنا دی ماتئی ندار کسان ينقزون هچې دی ماتئی عهد الله لو ز الله دلا دی لو زنه جې خطول پشان دی یو لو ز دی زکه عهد الله ذکر کئ مفرد مم بعد میثاق رسول مضبوط والی د دینه مضبوط والی د دی په دلایل سره دی پر لګل د انبیاء سره مضبوط والی د دی القران کریم را لګلو سره د غلو مزبوط کړي او د ویره لګي د غلو زو نماتۍ ويقطعون بركيد ما رص امر الله تعالٰی به پغې سره ایو صلاۃ یوزید کړي شي پیاوسته کړي الله امر کړي د چتص دین سره پیاوسته شي دوی دغ پرکای الله امر کړي خپل ولین پالي الله امر کړي د نبی د طریقو سره یوزي شي اللامر کړي قران او حديث راونی سي او د دې سره بلکې په واست شي دوی را لګي او دغه ماتي صرف سره رحمی او خپل ولې تني مراد بلکې د الله اوامر پوره کول او سنت الله منکړي استي دا غي نه منکېدل ويفسدون اوران کيدې په ارضي پسمکه کې ويفسدون فساد کيدې په پسمګه کې نو مقصد دا دی چې دی کفر کئ شرک کئ ناروا کارونه کئ دلته ترقی د ادنان بره طرف ته تللی ده یو شې چې وس پړدل شي احتمال پکی چې جوړې به چې قطعه شي پریشي به مراه یوځه کېدېش خو چې بالکل خراب شي به اړېدې جوړېدو احتمال نشته نو دې کې مداراتونه لي لو زندا لمتي او پری کئ هرڅه چې الله تعالی پر موږ باندې امر کړی دی یو ځوالې او دا اورانه کوي په سمګه کې صورت راته کې ومراشي اغن للسمات نتر پنځه اشتمایاته پوری دا حالات ذکر کړی دی الته والذین کسانو د پاره د دې نتیجې د دې او سابقه به هو اولایکدا کسان هم الخاسرون ام دي توانین دي خسرا دي تل کېږي چين سان توان وکي په بیا او شراكي او رسول الله تهم ختم شي لدا کسن توانين دي م نه دا دا چدوي نا رسول الله امر فطري هدايت تم تل او ډير په توان کې پر وتل خدا توان کي دنيا کې او تپات نه لږيږي او اخرت کې به دي تپات ولهږي په اخرت کې به دغه توان راکاره شي ان شاء الله فرمای الیک لہم اللعنه تولہم سوء الدار د دې لپاره لعنه د دې لپاره ناکاره کورستانه د ثوانین خلق دي نقصان کزا نو چول د الله رحمتنا محرومشلوا اسباب د خسران قران کریم شپاره ذکر کړی دي نو دلته د دغینا دغه څ اسباب ذکر کړل کيف تكفرون بالله و كنتم امواتا فاحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم اليه ترجعون وسغ انعام ذكر كاين دیا یو نه سعبدوا مسلو من الله تعالی سمن انعامات کړی دی تاسن شوي الله تعالی اشتکړلې نو ول کوفر کوي دته نه غوري چې الله مونږ پیدا کړی او الله تعالی شکلونه راکړی الله تعالی سورته راکړی دی ندی راک آیات کبا دومر غ ذکر کی او دو ژوند دا اولی کفر کوي ولزام پتاوان کې کی غرزوي کیف تکفرون د توبېخ د پارهی رټنې د پاره کیف تکفرون سرنګی کفر کوي تاسو بالله پلا باندې الله رټنه ور کوي چې ولیدا کفر کوي ولید الله سره شریکان جوړوي وی وکنتم ویتاسو امواتن مر ام وات مرغت ویل کیږي نطفه وی, وی دم دا چمړوي معنا نشوي شيئا بلا روح او معدوم دوونه معنی دي ویتا سموات انمړه فاحياكم فسوجدك الله تعالى تاسو ژوند دي چې ارواح دک الله تعالی واچول ثم بهذا التراخيده پر عزيزه ک دنیا کې تناص وخي ثم يوميتكم به بجني تاسلرا به قبر کې مخين ثم يحييكم بېبا ژوند کی تا سره په قیامت کی ثم الیه ترجعون وبخاس غل لا تلا تورو ګرځول شي پرزه قیامت مانی نو دې آیات کی دومر غ ذکر شلو او دو ژوند ذکر شو سورج مؤمنون پنځل سمات کیم ذکر دي او سورت مؤمن کی همدا ذکر شوې دي دومر غ او دو ژوند قالوا ربنا متنا فنتين وحياتنا فنتين یل هغه لدی دومر ګر کړو دو ژوند دا سوال دا دی چې بده خدای قبر جنته ذکر شوه قبر ژوند نو بعد خلکو د عذاب قبر نه انکار کړی دی جواب د دې دانه چې دا د دنیا ژوندم حقيقي دی او قیامت کې به ژوند حقيقي دی د مرگ حقيقي دی او به چې مرګ کې حقيقي او د قبر زندګی د قبر ژوند د حکمی ژوند دی دلته غزه کنه دی ذکر کړي دیمه دا چې قران کریم نا غثابت دی د قبر نعمتونه او د قبر عذابونه د نو راياتونه ټول دین خو یې یاد کني ذکر شوي دریمه دا چې هغه په حدیث سره ثابت دی نو موږ قران همنو او احاديث د نبی صلی الله علیه و سلم همنو پرانی کریم د قبر زندګی د قبر ژوند دا, دا نه دی نه فکرې نو قبر کې د انسان ژوند شتارې د روح د پاره ژوند شتا او د بدن د پاره د دې ځوانو د پاره خو هغه ژوند هغه د سي ژوند نه دی لکه د دنیا ولیکن لا تشعرون پغیمانی تاسو نه پرېږئ د دې دنیا لې حسره امبيامري شهدا مړ کېږي نیکان خلک هم مړ کېږي دې مانی مرغ راځي او یو برزخي ژوند دی دا غدم بیا د پرړ ډیر اعلی دی د شهدا او د مؤمنانو لپاره او د عام خلکو لپاره هم غوښتلې مؤمنان تب کله نعمتونه ور کوي او کافرانو تعذاب ور کوي به د روح او د بدن د دوه ټالوخ وي او دونه په نعمتونه مانی پویږي او دونه په عذابونو تکلیفونه مانی هم پویږي د دینه بینکار نکي د غثابته ژوند دې د قبر زندگی د ثابت ده هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا دا اوس بل دلیل عقلی ذکر کئ مخک پیدایش د انسان ذکر ک هوز د انسان د پاره پا پدې زمکه کې الله تعالی د دې زمکه اشیاء پیدا کړې دي نو غو ذکر کئ هو الذي خاص لغزات د خلق اچ پیدا کړې دي لکم صص د پاره ماغاز فیلادج بز مګه کی دي جمیعن ټول لم د پاره د استغراق یا د تملیک د پاره تملیک د پاره چې څوک واي نو د دینابې اشتراکيو دلیل نه ونی چې د ارث شریک دي زر زم زمین وای دا شریک دي د چغبه والا او جواب دی چې دلتلکم د هر چغ خپل ملکیت دی لکه دا ویلی چې تاسو له اسنه وینځي دا خو نه چې ټول لاسونه خواري او کزه خپل لاسین دي کړه دلته الله تعالی فرمایي تاسو د پاره احساسه ملکیت نو به دا چې خپل ملکیت دي دویم دانې چې لکه کوم د پاره د فائدې نو به سولدار چې مر لړم کې څه فائده جواب ده چې فائدہ عام ده دنيوي فائدې او خروي فائدې ديني فائدې او دنيوي فائدې نو مر لړم کې خو کده دنیا دو فایده تا ته نه خار کېږي نه دینی فایده دی پېشته چ الله تعالی دې پرېมารان لړمانان وی ری نو خاص الله غذا دې چې پیدا کړی دي لکم ساز فایده پاره ما حرس فل دې چې بزمګه کې دي صدنه زمګه کې دي جميع ان ټول دا ټول دې فایده پاره دي یو ته ماکولات مشروبات ملبوسات ویلې کېږي یوش سکل کیږي خړل کیږي اغه سل کیږي په دې کې اصل کې باحد ده در چاند پر ارش مباح ده هغه بناروي چې کوم قران او حدیث منا وکړل یو فروج زنانه دي نو ټولې زنانه حرام دي مګر خپل خزه جایز ده چې تاسو نکاح شرعي محمدي کړی او وین ځایز خپل وینځ او دوی درم عبادتونه دي نو اصل په عبادتونه کې توقف دي په دې کې بو دريږي قران او حديثنا په دې کلام راغلي او په غو طریقه به عبادت کئ او ګل قران او حديث خبر دی باب کینو او دغه به عبادت په دې کې به توقف کئ ثم استوى الى السماء بي قص قړې دې نه سماي اسمان تا اي سما په ډېرو مانو سره راضي كلا د متشابهات ني ثم استوى على العرش او كلا استلاء تو اليكي او غلبي او اسعاد خدلت دلته مرات قص کولی ذکر وس اله را غلې دې بے قص کړي دې اله سمای اسمان ته مدد دې اسمان و نو ذکر سما ذکر کا فسوا حنا فس پورے برابر کړ سماواتین و اسمانونه دا دلیل دې بېماني دی چې اسمانونه ودی قران کې شمار هم ذکر دې دلته د دې اسمانونه شمار ذکر شوی چې واسمانونه الله تعالی پیدا کړي بیندل تد ازمک مخ کې پیدا دا او کاسمانونه د دې آیات نمعلومه شولہ چې زمک مخ کې پیدا له او د سورت حامیم سجدې د آیات نه چنته داغه نهه آیات نه دول سم آیات پهوري خبره ذکر دا دلته فرمایل چې ثم سواىل السماء وهي دخان السوره نازعات کې دی والارض بعد ذلك دحا زمکه روسانل دنه خره کړی ده نو د دې وسه څ ترتیب دي نو باز ویل دي چل تعالی ولسمه نو پیدا کړبه ازمکی او دلته سومه سره د پارا د تفاوت دا د تاریخ د پاراني دویم قول ده نه چې ولزمکه پیدا شو به اسمانونه او سوره تنزیعات کې دا بعد په معنا د معاصر ده سر ده دین الله به د اسمکم خورک کړي ده بل تطبیق چا دا کړي دي مفسرین او کین کثیر و غیره چاو الله تعالی د اسمک پیدا کړه غونډه و بل اسمنه پیدا کړل او به اسمک د دین روسه خورک کړه زکه ول ان د بعد ازالک د حاهه د دین روس الله خورک کړي ده د اسمک خورک کړي شوې ده د اسمنونو د پیدایشنه رستا او پيداكړې شوې د ته اول وهو د الله تعالی چې دې بكل شين عليم پار يوشماني په هده عليم ذات دي عليم د الله تعالی په صفات کې کی ذکر کیږي يوصل ذو دیش کرت او اعلمم ذکر نه حلوي کرت علام څلور کرته ذکر دي الله تعالی اسمان زمکه پیدا کړې دي نو الله تعالی بدهيشم كده دي الله تالا قدير و عالم حمدي مخكي وي الله قدير دي نوصي عالم دي. دي دو صفات تامرجعوا صفات ويلي كي. واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون دا اوس قصه ذکر کوي د استخلاف د ادم د ادم علیه السلام خلافت مشری او داغه د زمان او به د ملایکو ته خبر ورکول او د ملایکو خپل انقياد ښکارا کول نذبل نعمت ذکر کوي اغه انعام داده چې تاسو ولي یا یوهنه سعبدو مثلا نما الله تعالی ست اسونکه د زمکه خلیفګر زولیو هغه ته خلافت ورکړیو تعلیم د اسما یو ته کړیو ملایکو ته ویلو چې د تاسې جوړو کوي و اذ قال ربک ندا اوس واقعا ذکر کئ از دلالت کوي په استقلال د دې واقعای جنا مستقيله واقعاله یا واذكر د دین مخکی مقدر وی و اذ قال لك ل تذكري ربك استر رب قال نسبت الله يوشفته قرته قلنا تذلريش قرت ذکر دي کلام د الله لفظا و معنا نشتره کلچ ویل ربك رب استرب ز ذکر کجید مقام د تربیت دي للملائکۃ ملائکۃ ملائک د اولو کتن اخیسل شو رسالت تویل کی ګلار علی ګلی دین زکو ملائک وای او ملائک ا د ملک دغه سلسله قوت ته ویل کی دی که هم قوت ده به ملائکه د یو جسم دی نوري ځان په مختلف اشکال سره اړول راړول شي قران کریم کې اصناف د دې ملائکه ذکر شوې دي څو عرش شتکړې نه څو ارشنه چا پیری دي څو جنت ملائکه دي څو پورم قرر دي څو انسانانو باندې مقرر دي لقران کې رب العالمین د دې تذکره کړې ده بدل تمره تنه ټول ملایکی دي انی قینن زچی ما جایلن پیدا کوونکه ایم جایل کې صفتی معنی نو زکه جایل ذکر کړي ز پیدا کوونکه کی ګرځونکې معنی وسبه کېده فلرنی پسما کې خلیفتا یو خلیفہ خلیفہ فیصله کوونکې تویلش خلیفہ خلیفۃ فعیله وزن خلیف جمع خلفا رازی خلفا خلفنا خلافتن او خلیف او خلیفۃ او خلیفۃ بعد وی جمع خلف رازی قران کې د دې ذکر شته یو سلوی حيات د سوره یعارف یو سل پنځوس یو سل نه شپږ ته مريم كرازي نها بندوس خليفة فما نادنا سرازي رازي خليفة خدلت خليفة يوم ندا قوما يخلف بعضهم بعضا قرنا بعد قرن وجيلا بعد جيل جيل رسلك بازد بازنا وهو الذي جعلكم خلائف الأرض الله تعالی د انسانان پیدا کړی دی د یو بل پسې راځي خولیفہ یوما ندغ الشلا وروس سراتلن کی بعضی له بعضو پسې دیمه معنی د خلیفتا معنی وروس سراتلن کې د پیرینونه کې پیرینونه وروس سرادی او د خ مبنی لالفایلش کله مبنی لالمفعولی مراتنا حاکم الشرعی دی ان جعلناک خلیفتا منگرزو تعالی را خلیفہ حاکم شرعی د دلتا راوله ما نه ظاهر ده چې قینان ذکر زون کيم پزماي خلیفتا یو خلیفہ رسراتون کې باز ده بازونه مقصد دا نه چې د ملائکه ته دا خبر ورک چا دمنه سم پیدا کوم دغه به بیبی هوا او دغه به انسانان پیدا کیږي باز به د بازوب سرازی دا خبر یونی ورک نو بازی وای چې دای مشورته اخیسته خدای الله د پاره کوم مشیر نشته او نو مشورته د الله ضرورت شته دی نو بازی وای د تعلیم د مشورې د پاره تاسو تعلیم درکې چې او کار کوي مشورې سره کوي خدای خبرم کمزوري د صحیح خبره داد دا چې د دا یولوی کارنه او لې یولوی کارنه مچ کیږي رب العالمین دا غی خبر ملائکه تور کوي زکه آدم علی سلام الله پیدا کئ د ښټینې جوړې او به الله تعالی به روح اچي او به تعلیم د اسما او تکي او به د دنیا ترالیږي او به ولبچي ورکي او به د دنیا کې د نظام دې دا چليږي تر قیامت پورې د یوې سلسله دا او به قیامت کې د انسانان دې سجنت تزي سجحنم تزي دا یو لوی خار دی زکه الله تعالی د ملایکو لا خبر ورکو وقالوا يا لدی الملائکه تجالوا يتفیدا کہ فيها بدیز ماکه مناص چو یفسدوا چورانی بکی فيها بدی کہ یسفک الدماء و تکیبوینه تجالوا دا اعتراض دین نه کړي دا حمزه د پاره د استفصار د تپوسی څوګ دانو چې ملائکه غیبت کړي دي غیبت هغه ته الکی چې د یو شخص معين وي څوګ دانو چې دا اعتراض کړي ملائکه اعتراض نه کړي ملائکه تپوس کوي ایا ته پیدا کې پدې ځم کې یا څوک شو را نی وب کیفیتیا پرې کې کی حقوقل لا ببربادای و يسفق دماوت و کېوب ویني مانه حقوق العباد ببربادای د س انسانان پیدا کې سوال دا چې ملایکو د سبته ولګې دله باقي خلکو یګور ملایکه عالم الغیب دی سی خبره کړې ده نو جواب یو دادې چې ملایکو قیاس کړي په پیرې نو مانی غیب دا کار کو دیمه ماده دا چې ملایکو دي خلیفته لفظ د استنباط کړي دي دریم ماده دا چې لا دا, دا خبر ورکاو چا دم پیدا کوم او بچیلی نو د دې خبرې مور کړي چې کارون دا کارونه بم کوي خ خلک بم پکی بد خلک بم پکی نو زه کوم لایق د حکمت ته پوس کوي چې د ښه حکمت دي چې د خلک پیدا کړي چې شرک هم کوي کفر هم کوي وینم دوی کوي و نحن موږ چې نصبحو موږ پاکي بیان او به حمد کا سره ځي صفاتونو ستانه دا ملایکه خپل تسکین کوي بلکې خپله تابيداري ښکار کوي لکه ته شاګرته وي جزئي دکان نو باسم یا ته سوی ته بل شاګر راولم تم دیو بلم راولم هغه ته توجبله ته ضرورت خو څه خدمت یې رزقو ما کنه نږدې ته ملایکو ویلي چې مون خدمت کوو تسبيحا کی شری صفات سلبیه او تا پاکي بيانو مونږه د هر عيب نقصان الله تعالی پاک غنو به هم نکا سره صفاتون استانه پرې کې شری صفات ثبوتيه او تا و نو قدس مونږه پاکي بيانو لكاستا د ذات ساده صفات او پاکيم بيانو او ساده ذات پاکيم بيانو او دې ته پوره توحيد ویلې کېږي صفات سلبیه او ثبوتيه قال الله تويلي اني قنن زچيم اله مپوېګه ماما پر عصماني لاته له مونږ نشتا سپنه پويګهي پرې حکمتونه ماني الله عالم رب العالمین ادم عليه السلام پیدا کړ د ځمکه د مختلف وزینو نه د دې خاور راوخې شله او دغه خاور واغ کلي شوله او دغه خاور من twin اللازب سلیکنا کا شوله به ته هم ایم مسنون جوړشه زړه شوله وخت پ تیرش او به وچه شولن سول سوال کړهنګارې کو او به دغه مشابه شول د کلفخار سره کالبوت چې تیار شل لا په خپل اسماني جوړ ک کمايلي قبشانه او به په دکی روح واچاو بدن کې ول روح واچاو او دغه نه ژوندې انسان جوړ ک الله تعالی قادر ده په هر سمانی د دې انسانانو په پیدایښ من الله تعالی قادر ده چې دا پیداکه ب تعلیم د اسماء و توک نوغه ذکر کوي وعلم ادم الاسماء خدانه وکړل الله تعالی ادم ادم علیہ السلام تل اسماء ادنوونو وعلم علم يعلم التعليم یو د نی تعلیم دی څوک چې تا ته دی یو خبر تعلیم در کوي ناغه به مخ کې په بل خبر پوېږي ته به پوېږي نو به تاتا او هی چې دا ډوړې ده نو دي ته خو بزوي ما ادي توبو وای ادم علی السلام ته مخ کی کومه جواب ما معلومه نو جواب دا لري چې دې ته تعلیم بالوحی ویل کېږي او دا فطری تعلیم دی اود ادم بیاو تعلیم لري دا دنیا دا تعلیم په شان تنو او علم تعلیم ورک الله تعالی ادم علی السلام ته ادم غنمرنګ ته ویل کېږي او ادم ادمۃ الارض مخ د زمکه ته ویل کېږي ادم علی السلام ملغه نن مرنګ پیدا کړی دی او مخدزمکی خاورین الله پیدا کړی دی قران کریم کې د انبیاو نمونه ذکر دی تقریبا د ویش انبیاو نمونه ذکر دی او آدم علی السلام په کې ول ذکرت ذکر شوی دی نو تعلیم ورک الله تعالی آدم علی السلام تعالی اسماء د نمونه اسماء جمع رئیسم ده نمتم ویلې کیږي صفات تم ویلې کیږي کله اسمی محض وی کله لقب وی کله اسمی کنیوی وی کلم مقابل للصفت کی کلم مقابل للفعل او حرب کی نو دلتا مراد د دینه نمونه سر د مصمیات ما نسله د دي اشیاء نمونه متوخدل او د دي فایدې متوخدلې چې بدی دا نمونه دی او د کفیدی ال اسماء منا کلها ټول <سؤال> کل <سؤال> دلته <سؤال> صغرا <سؤال> کیندا بلکه کلو عرفیندا چې چې ضرورت کوم نمونه تا نا اغه نمونه وته وخدل د خلافت شلوله طریقه د بچو د تربيت طریقه زميداري په دنيا کې د څومره اشيادي دنيا کې جوړيږي پټه بچنګ کوي ډوړي بچنګ په خيږي اوو کې صفيه ده دنيا کې به زندګي او جون څنګه تیري دغډير لوی خبري دي نداي وته وخدلي ثم عرضوهم به پیشکللي دغيلره پیشکل دغيلره منصره ددي مسمیات د دې فیا دی دای پېښ کړی حلل ملائکتی پملایکومانې پېښ کړ د نمونه حلل ملائکتی پملایکومانې فقال الله لتوي لانبئونی خبر را کیماته منه دا چې بیانوني بیان وکي الله خبر دې مراد دې بیان کولې باسمای هؤلاء پنمونو دغه شزونو سره سره د فیدو ان کنتم صادقین اخته تاسو رشتونی کدي دتا سرشتني من حقت رصيدون کي پدي خپل دعوه کي چوت انسان م پیدا کوا پدي کي حق تر سيدون کي پدي خپل رائے کي ملائکو وس خپل عجز کار کوي ځکه ملائکو ته د دې علم نو نو قالو ولدي ملائکو سبحانك پاک د تعالی رعل د هر ابن نقصان ته پاکي لا علم لنا نستدعي علم لنا من لرا الا ما مگر ها علم دي علم ته نه چتا خدنه کړيده منته چتا تعلم را کړيده منته دا دلیل يې بدی ماني چې ملائکو ته علم غيب نشتا دوه مداده چې دا دلیل يې بدی ماني چې ملائکو وسه شيطان نو چا چويلي شيطان يې وسه دا خبره سايننه زګه دلته وي لمعلمتنا انک اینقنان ته چیان تلالم ته په ذات الحکیم حکمت و علی حکیم غزاد تویل کیږي چې هغه کارونه په يحکم الامور کارونه مزبوط مزبوط کوي او دا مزبوطی په دقیق امور باندې پويږي او علم په یو شی باندې او دا غي مزبوطول او حکیم غزاد تویل کیږي چې کارونه کوي او دا غي غایی هغه دی ریخیوي بابا منی تی راز نشي کېده قال يا ادم ويل الله تعالى يا ادم ادمم بهم خبر ورکړې ته باسمائهم پون مونود د شيزونو سره ادم عليه السلام کو تیار الله استعداد چولې تعلیم او تورکړې فلما فسر كلا انباهم خبر ورکړې او تابع اسماءهم پون مونود د شيزونو سره وقال ويل لا تلا الم اقول ايما وليلكم طاست اني غن ان سي ما اعلم ظيغم غيب السماوات بغيب الاسمان ونماني غيب ما غابا كم شيء غيب الله تر شي حاضر دي خد انسانانو په نسبت ماني بغيب الاسمان والارض ودسمكي واعلم ظيغم ما باسماني تبرن تشتاس خارا کوي وما باسماني کنتم تکتمنا چتا سی پټوي پدې ټوله زپویږم الله تعالی مخکويلی و اني علمو ما لا تعلمون زپویږم تاسو نه پویګي اوس یو ویلې د دې تفصيل په غېب د اسمانو د سمکه د دلیل شبني ما چې علم لې لوی په ځلات دی ادم علیہ الصلات والسلام الله خلیفہک تعلیم د اسماء او توک غوروالې د تورک په علم معنی نبی ملائکه تو ویلی جتاسو آدم عليه الصلاة والسلام تا سجد وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسِ أَبَا وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ سورة البقرة شروع هو حساد دي دم بابو إنعامات ذكر كيل بني ادم ما دلتا بل إنعام ذکر کئی تكريم ادم بسجود الملائكة له ای عزت ور کوله د ملایکو ادم علیہ السلام ته پسجدی د ملایکو ادم علیہ السلام ته دا لوی عزت دی چې الله تعالی ادم علیہ السلام ته ور کړی دی چې امر وکوم ملایکو ته ادم علیہ السلام ته سجدا وکي او حدیث کوم راغلی دی یا مصالح سلام چې دا زموږ علي سلام سره خبره اتری را نی نو مصالح سلام متوي لې چې ګوراستا دومره عزت الله کھړو او حدیث شفاعت کې مرضی انتا دم الذي خلقه الله بيديه ونفخ فيه من روحه وأسجد له ملائكته ملائكي بس لآدم آدم عليه الصلاة والسلام تا آدم عليه السلام وكي وقعادة بذكر كي دا دم علیہ السلام تا دا سجدی د ملائکو دل تے دا پارا د تذکر دا, دا نعمت زکر کئی سورتی آراف کی براشی دا رد کی فعالی د پارا سورت حجر کی مقصد انجام دا تکبورا سورتی بنی اسرائیل کې څوک د الله د نه خونه انکار کوي دا سبب د ذلت دی قهو کې ذکر کایې د پاره د دفی د شبهې سورۃ طه کې بوای ځان د نسیان نه بچ کای او سورۃ الصاد کې د پاره د ابتلا ذکر کای هر کله چې الله تعالی د عمل السلام پیدا کو تعلیم د اسما یو توک وسې ملایکو ته ویل چې تاسوب دا د محمد السلام اطاعت کوئ تاوې داریبه کوئ او دا بستا سو امیر وی جماعت جوړ ش د امیرو اطاعت پکاري د مشر ټول ملایکو اطاعت وکئ ابلیس د اطاعتنه سرغړونه وکړل او انکار وک چې زه اطاعت و اذ قلنا کل چې ویل الملائكة للملائکه ملائکتا قلنا بَيْدَ د پاره ذِكَرْ تعظیم جدا وسجدوا سجدوا كيل ادم ادم عليه السلام تا وسجدوا سجدوا كل الا ملائكه الا ابليس سواد ابليسنا سجدوا کہ ادم علیہ السلام ته سجدوی لکی گتند پزما کما نی خوسته لوتا نبدلتا سجدہ پدوق اسم مانی دا یوتا سجداده عبادت الهی کی نہ سجداده اللہ نہ سوا ده بل چا ده پار نہ روا ده دیمه سجداده اکرامه او ده ایزت سجداده ندام مخکینو دینونو کی جایز وا او زمنگ ادی دین کی منسوخ شولا هر کلاچ اسلام راغی ندار سجدی منڅخ کړل په کلام او په سلام سره او حديث کې دی لا يم بغيلي مخلوق مخلوق لره مناسب نه د سجده بل مخلوق ته وکي که چیرته د الله نه سوا سجده بل چاته جایز وي خزرته الله نو یې سموي چې ما ویلې وي چې تاسو خپلوا خوندان او ته سجده وکي هو سجده د این حیناده سرخ کا تکول او د اکرام او د تحیه سجده دا هم ناروا دا په دی اومت کې او مخکینو متونو کې د سجده جایز و دل د سجیدین مراده کما سجیدانا ندلت یوصو معنی دی یو مقصد هدادی سجده کوي ادمه علیہ السلام تا ند اللهم منده اله سره دی مندا د چ په ترب داد دا ادمه علیہ السلام دیم لم اجلیه د وجد پیدایش د ادمه دا دا علیہ السلام نه او دریم سجیدینا مراد عجیزیک ولدی او سرخ کته کولدی او انقیاد ده اوس جدو سجدا وکې معنی انقیاد او تابعداری وکې لیادمادم السلام تا دا انقیاد وکې دا اطاعت وکې ندې کې مصلحت دې چې د امیر طاعت بکه ندلته د سجدي نه مراد دغه طاعت او تابیداری ده به پدې کې کانه تی طاعت لله والسجدة لآدم تابیداری د الله او سجده د آدم علی السلام توا الا ابلیس فَسَجَدُوا سَجَدُوا كُلُّ الْمَلَائِكَةِ إِلَّا إِبْلِيسَ مَغَرِّبَ إِبْلِيسُ وَنَكَدَلَا إِلَّا كِي دَوَ قَوْلُ دِي يَوْدَادَ چِ دَا, دا اسْتِسْنَاء مُنْقَطِعًا إِلَّا بِمَانَ دَلَكِن سَرَا إِبْلِيسُ دَا پَمَلَائِکُو کِي داخِل نَو لیکن ابلیس سجده و نه کړلا ففسقان امر ربیه او کان من الجن ففسقان امر ربیه سورہ کهف کی وای پنج سمایات کی دید جنات نو او دا سیقو لچ دات دا جنات نو سورہ سبم کی مرضی او سلوه حیات و ملائکونو نو ځکه ملائکونو فرمان نه کوي او د نه فرماني وکړه له حسانی بصری نن نقللی الله خل هلاکه چاوی ای ابلیس زملایکونو ندلتا استثناء منقطعا دوما د استثناء متصلا نو به معنا دا چې دې په جماعت د ملایکو کې داخلو نو دا را جماعتنا د روعاتو دا مننه چې ګني جنس د ملایکو نه وو نو الا ابلیس سواده ابلیس نا او الا ابلیس مگر ابلیس ابلس ویل کې ګی ابلاس نو میده تای ولس کرته راغلې دې ندیم د الله <سؤال> د رحمت نه امیدو باز ویل د نم عزازل تکبر عزازل الله خار کر نو دا پته نه لګي په دایو tarixi خبره قران او ته ابلیس ویل ده نو د سجدا ونه کړلا ابا انکار یو ک ابا یا واب انکار کول او تلش د سجدې کولونه انکار وک انکارم د دې د وجنندې کو ژونداز غیر الله د ذات سجدان کومه ودا انکاري شوه د اجتهاد د وجنه واستكبره زان وی او غاړه استکبار لوی ته ویل کې قرآن کې چلويخ کرتا تکبر دو کرتا عبادتیا لسکړه ذکر دې تکاور سی په دې بلی سورۃ یاراب د الله سمات کې او نور سترتون کوم ذکر کوي مؤمنان دی ادم استکبار د غوی صفات دی ملایکی دی غوی می استکبار لوی نه کوي استکبار به دې ته ویل کې چې دی لوی حق نینی او ځان لوی ګاړي او حدیث کې تعریف ذکر دی حق لدی کا اور کولو انسانان سپک گڑل دیتا تکبر ویلے لے کی گی دے سزام ذکر دا قرآن کی ان اللذین نہ بی آیاتنا آیا تنا لا بران لهم لۃفتح السما اسمان دروازی و تن کی جہنم تے اللہ تعالیٰ لیگی سید خلون جہنم ن مداخرین حامم ممن شپیتمایا دیو د سورۃ আরাب څل وخت څل وختمایا تو و اس اکبر زان وی و غانه وکانه شد مینهل کافرین د کافرانو نه کھندماني سواره شد او ګرزید مخک کافرنو خو اس کافرش دیم مقصد علی چو کان او دې مین کافرین کافرانو الله باز خلک له مهلت ور کوي زکه علما او وليدي یو سره تاول دي د وګړو پاس روان دي په هوا کې روان دي نوغه وخت په ربا پدما ان یقین نکې چې جناخه سره دې او کرامت دي ترڅو پرچ کتاب الله او سنت باندې تانی پیش کړي کتاب الله او د سن سلام موافق اعمال ده د به د کرامت دي او کني دا ابلیس دي الله ولای استدراج ور کړی دي وکانو دي منل کافرین د کافرانو نه دلته دي ابلیس یو ګنا دازي کړ شو لا سجده و نه کړلا د ومه ګنا دازي کړ شو چې انکار وک درم ځان لیو و غاڼه سره م ګنا ده ده کافرونه شو اونور زینو کی به نور گناهونه د دې ذکر شوې دي سورته عرب کی براشی چې قیاس وک د حق قبلکی د ویلی خلقتنی مینار زله دور نه پیدا کړي مو د دې د ښټ نه پیدا کړي مزغور امدادنه هداي قیاس وک هل تبراشی چې د قیاس د خطاو فمقابله ناسكيو